کم چې د ډېر لرې نه راغلي وو چې ما پیسې زه د لمبو نه دې قربان شم د اوږدو اوږدو بڼو نه دې قربان شم د رښتیا رښتیا وعدو نه مې منکر شوې د دروغ دروغ سلګو نه دې قربان شم زه بېوسه یم رقیب درله اخیستي د دې تورو تورو سترګو د رنجو نه دې قربان شم او د ټولو میلمنو نه دې قربان شم ته لا خپل وې د پردو نه دې قربان شم بیلتون دواړه جدا کړي یو ارمان دی زه خزان د خندېدو نه دې قربان شم ما پیسې زه د لمبو نه دې قربان شم د اوږدو اوږدو بڼو نه دې قربان شم او دا یو بل غزل به ویم زیات څه ویل نه غواړم ځکه چې مشران ناست دي د دوی د مخې ډېرې غزلې یا ډېر ټیم خرابول نه غواړم غزل دی چې مخ مې د خپلې دروازې نه پټ کو تصویر مې ستا د جنازې نه پټ کو دا یو بنګړی راله رور راوړی دا بل بنګړی مې د هغې نه پټ کو خروله غټه ویستی مې نه شوه چینار مې سیبه د چینې نه پټ کو د ورځې لاړم د ګیډي په بانا بوت مې د پورې هدیرې نه پټ کو د خان د زوی نه یې چپړ پټ کړي و غریب مې د غنې د ټیلې نه پټ کو په دغه خاوره باندې څومره ظلم کیږي تاریخ مې ټول د زمانې نه پټ کو ساقي تاوان به درله زه در کومه که جام مې اشنا د میخانې نه پټ کو مجاهد خزانه چاته هیڅ مه وایه لال مې د ویله پیرې نه پټ کو ډېره زیاته مننه یو ځل بیا ستاسو او زه ستاسو د مخې شاعر هم یم خو بیا هم دغه مات ګوډ سیمې ویل د اضافي خبرو نه به ډډه وکړو زه نوید دانش ته درخواست کوم چې صرف یو غزل یا یو نظم ضمیر خان ضمیر چونکې نه دی رارسېدلی نو امجد راهي رور دی تیار پاتې شي